السلام علیکم. زه تاسو سره ډسکس کوم ټایفاید پیور. ټایفاید پیور ته موږ انټریک پیور هم وایو، معدي تبه یعنې لویه تبه، دا ډېره اوږده تبه وي. دې ته موږ انټریک پیور ځکه وایو چې دا لومبی انټسټاین افیکټ کوي، بیا تھرو بلډ سټریم بیکټیریا ځي او نور ارګن افیکټ کوي. د دې کازز چې کوم دي موږ تاسو سره ډسکس کوو، انویسټیګیشن او ټریټمنټ تاسو سره موږ ډېر ډسکس کوو، منیجمنټ په دې موږ څنګه کوو. نو په دې کې چې کوم بیکټیریا انوالو هغې ته وایي سالمونیلا ټایپي، دا یو ګرام نیګیټیو بیکټیریا دی. دا تھرو پیکو اورل روټ چې کوم دی دا انفیکشن کاز کوي. د دې کازز سری یا خو به کنټامینیټډ فوډ واټر استعمال کړي وي، یا ځکه به ته لګي، یا به ستا هایجینیک کنډیشن ټیک نه وي، پور هایجین به نو ځکه به ته لګي، یا به ته داسې ځای ته وزټس کوي چېرته چې وبا وي د ټایفاید، مطلب انډیمیک ایریا ته وزټ وکړي، یا یو کس دی هغه د ټایفاید دی او ته هغه سره کلوز کنټیکټ ساتي، د هغه څیزونه استعمالوي، ځکه به تا ته ټایفاید لګي. یا دې کې د کیریر هم ډېر ښه رول دی، ځکه کیریر هغه خو په خپله انفیکشن سبسایډ کړی وي او جراثیم د هغه په ګال بلیډر کې پناه اخیستې وي، نو هغه انفیکشن نورو خلکو ته خورولی شي او هغه ته په خپله څه نه وایي، نو کیریر هم تا ته انفیکشن لګولی شي. سمټمز به د دې څه وي؟ سمټمز به څه وي؟ سمټمز به د دې په فسټ ویک کې به دته معمولي تبی، کانسټیپیشن به ورته کېږي، ماشومانو کې دستونه لومبی لګي، په غټو کې خېټه سخته وي او چونکې دا لومبی انټسټاین افیکټ کوي نو په خېټه کې به درد کېږي، اړه به ورته کچه کېږي، نازیا انورکسیا به ورته کېږي، خوراک ته به اړه نه کېږي، لاس اف اپیټایټ به وي، پیټیک به وي، ستړی به وي. دویم ویک کې چونکې دا ډېره اوږده 4 ویک تقریبا وي، نو په دویم ویک کې به دته دا ټمپریچر وي خو لږ به تیز وي. اول به راشي ختم بشي، بیا چې راځي بیا به ښه تیز راځي او کانسټیپیشن به ریپلیس کېږي په ډایریا باندې، خېټه به ورسره خراب شي او پیټیک به نور هم سیوا شي، نرکسیا به هم نور هم سیوا شي او کېدای شي په 10 to 15% پیپل کې داسې کېږي تقریبا چې دې کې روز سپاټس راځي، یعنی په سینه باندې یا په ملا باندې د ده به سره داغونه راوځي او که ژبې وګوري نو به کوټډ وي، سپینه شوي به وي، کوټډ ټنګ به وي. په 3rd ویک کې به د ډېر زیات تبې د وجې نه دی به کنفیوز وي، دا منټل فنکشن چې کوم دی به الټرډ وي، نو کنفیوز به وي. او بیا که چېرته دا کنټرول پیشنټ وي نو خو صرف ټمپریچر به وي، که چېرته کنټرول نه وي نو کمپلیکیشنز طرف ته به ځي. کمپلیکیشن به څه وي؟ کمپلیکیشن کې انټسټاینل بلیډنګ هم کېدای شي، انټسټاینل پرفوریشن هم کېدای شي او سیپسس هم کېدای شي. د دې 4th ویک کې به بیا څه وي؟ که چېرته دې کنټرول کې وي نو بیا به د ده چې څومره سمټمز دي، که هغه اپیټایټ دی، که هغه ټمپریچر دی، که هغه پیټیک دی، په 3 to 4 ډیز کې به دی ریکور کېږي او تقریبا ټول په 4th ویک چې کوم دی دا ټول د ده ریکوري دغه دی، دې کې به دی ریکور کېږي. انویسټیګیشن به دې کې به موږ څه کوو؟ عام روټین کې ویډال دی، ټایفایډ دی، سټول کلچر دی، بلډ کلچر دی او د ټول نه ریلایبل چې کوم دی هغه موږ سره بلډ کلچر دی یا ټایفایډ دی. ویډال موږ سره دومره ریلایبل نه دی ځکه چې دا انټي باډیز موږ ته ښیي او دومره ټرسټیبل نه دی. بلډ کلچر چې کوم دی دا موږ سره یو ښه ټیسټ دی او په 2nd ویک کې دا موږ کولی شو. پی سی آر هم کولی شي. منیجمنټ به موږ د دې څنګه کوو؟ منیجمنټ موږ سره یو جرنل میئر دی، سپورټیو ټریټمنټ چې ورته موږ وایو، هغې کې موږ سره هغه موږ وګورو به لومبی ریهایډریشن د ټول لومبی د هغه ریهایډریشن دی، مطلب اورل وي که هغه ایوي وي. ډایټ به هغه ته موږ وایو نرم خوراک کوه، که چېرته تبه وي انټي پایریټک پیراسټامول وغیره استعمال کوه او بیډ ریسټ دی. میډیکیشن کې موږ سره مختلف قسم میډیسن راځي، انټي بایوټک لکه فلوروکینولون، لیوپلاکسسین، اوپلاکسسین، سیپروفلاکسسین یا سیپلاسپرین کې سیپټرکزون، میکرولایډز کې نن سبا ډرګ اف چوایس ایزیترومایسین دی. خو نن سبا نور هم ډېر دغه دي د انټي بایوټک راغلي لکه میروپینم نن سبا ډرګ اف چوایس دی، ریزسټنس ډېر ډیولپ شوی دی. که چېرته کنټرول پیشنټس کې دا موږ ورکولی شو، یعنی اورل انټي بایوټک هغه موږ له 7 to 14 ډیز ورکولی شو یا آی وي انټي بایوټک ډیپینډ اپان پیشنټ. او کمپلیکیشن چېرته ایرایز شوي وي نو کمپلیکیشن منیجمنټ دی، که چېرته انټسټاینل پر او یا سیپسس شوي وي نو هغه بیا چېرته هم نه ریکور کېږي، نو چېرته ارګن ډیمیج نه کړي نو هغه موږ بیا آی سی یو ته ریفر کوو. والسلام.